صحابه کرام چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په مجلس کې کیناستل نو دی جنت او جهنم په اړه کې لکه علی رضی الله عنه فرمایي ولکه جنت او جهنم زما مخ له حاضر کړل شي قسم دې ما کې به بلون را نشي ولی وجدا دا چې زما دومره یقین په دې جهنم او جنت باندې برابر دی که زما مخ له را وستل شي زما به یقین بدل نشي او هغه کیفیت داسې جوړ کړو من خو جنت او جهنم لری خبره ده من ذهن کې مرګم نراولو چې ما ته مرګ را روان دی سره د دې چې موږ وینو روزانه الکه فلانې مړ شوی دی بل ورځ وینو فلانې مړ شولو روزانه زموږ د صفونو نه جنازې وځي لیکن زموږ سوچ مرګ ته نه تیاریږي موږ وایو یاره دې دنیا کې به زه همیشه یم او که د همیشوالي دعوې نه کوو نو کم از کم دومره وایو چې یاره بوډاوالي پورې خو زمانه راسره لپاتې ده.